دي بي بولينوم حلونه په ترتیب سره اكس مساوي له منفي څلور، اكس مساوي درې او اكس مساوي دی له یو پر اته دي. نو له لاندې معادلو څخه کومه یوه دی پی معادله ده؟ دلته موږ تاسې ته څلور معادلې راکړل شوي دي. له دې څخه موږ تاسې باید یوه په نښه کړو. تاسې ویډیو ودروئ او خپله یوه هڅه وکړئ چې آیا کولی شئ یاد پوښتنه حل کړئ او که نه. ښه ده، په دې هیله چې تاسې ویډیو درولې وي اوس به راشو او په ګډه به دا پوښتنه حل کړو. لومړی کار چې موږ تاسې باید ترسره کړو هغه دا دی چې له دې راکړل شویو حلونو څخه یا دې ته په کتلو سره راځئ چې موږ تاسې یوه معادله تعریف کړو. دا به موږ تاسې داسې په پام کې ونیسو چې د پی اکس معادله له دریو برخو څخه جوړه شوې وي چې درې واړه برخې یو د بل سره د ضرب په حالت کې ووسي. نو که چیرې لومړني حل ته وګورو، اکس مساوي دی له منفي څلور سره. که چیرې اکس مثبت څلور ولرو نو دا به یو حل ورته وګرځي و به لیکو چې اکس مثبت څلور دا یوه برخه ضرب. او که چیرې دې برخې ته وګورو، دلته اکس مساوي دی له درې سره، نو موږ به تاسې که چیرې ولرو چې اکس منفي درې نو بیا هم دا یو حل دی، ځکه که چیرې د اکس په ځای درې ولیکو نو درې منفي درې به صفر شي. او په پای کې دې خواته اکس مساوي دی له یو پر اته سره، نو که چیرې د دې په ځای موږ تاسې ولرو چې اکس منفي یو پر اته، نو که چیرې دلته یو پر اته د اکس په ځای باندې وضع کړو کیدای شي دا ځای صفر کړي، او صفر که له دې پاتې دوو برخو نورو سره ضربوو دا ځای هم صفر کوي. نو له دې دریو څخه که هر یو صفر کیږي د پی اکس ټوله معادله به صفر کوي. نو دا په ټوله کې هغه معادله ده چې دا درې واړه حلونه په دې کې صدق کوي. راب شو او په دې ځوابونو کې به وګورو چې کومه یوه له دې سره ورته والی لري. لومړی به وګورو چې کومه یوه دې لومړنۍ یوې ته که وګورو، دلته لومړی حل دلته صدق نه کوي ځکه دا ځای توپیر کوي، دلته اکس جمع څلور دلته اکس منفي څلور دي. دا به له دې ځای څخه لرې کړو ځکه که د دې په ځای موږ تاسې منفي څلور ولیکو دا منفي اته کیږي، نو دا ځای کې صفر نه شي او دې خواته خو یې بې له هغه نه صفر کوي. نو دا ځای به خط ووهو او په همدې دلیل سره به دا دریم ځواب هم خط کړو چې دا سم نه دی. راغو شو دې دوو ځوابونو ته، له دې دوو ځوابونو څخه کم یو سم دی. دویم حل که چیرې وګورو، اکس منفي درې، اکس منفي درې دلته هم دي او اکس منفي درې دلته هم دي، نو دا ځای هم سم دی. راغو شو او څلورم یو وګورو چې آیا دا صدق کوي او که نه. نو دلته اکس منفي یو پر اته لرو، دلته لرو یو پر اته اکس، او دلته لرو اته اکس منفي یو. که چیرې دلته موږ تاسې یو پر اته وضع کړو، آیا دا ځای صفر کولی شي؟ یو پر اته که ولیکو، یو پر اته ضرب یو پر اته یو پر څلور شپېته کیږي، نو دا ځای نه صفر کیږي. په دې معنا چې دا ځای سم نه دی، دا سوال به هم خط کړو ځکه دریم شرط دلته صدق ونه کړ. او که چیرې د څلورم یوه ته راشو او دلته د اکس په ځای یو پر اته وضع کړو، نو که چیرې دلته یو پر اته وضع کړو اته به له اتو سره خلاص شي، یو به وات شي، یو منفي یو صفر کیږي، نو دا ځای سم دی. خو خبره دلته ده چې زموږ او تاسې تعریف کړې معادله له دې سره لږ څه توپیر لري. دا کوم داسې توپیر نه دی چې موږ او تاسې هغه د غلط په نامه وپیژنو، ځکه دلته یوازې یو ثابت ضرب شوی. که چیرې موږ او تاسې هم دلته اته ضرب کړو دې ځای ته، البته یوازې دې برخې ته، نو دا ځای به اته اکس شي منفي اته تقسیم په اتو یو، دا حد به اته اکس منفي یو شي لکه څرنګه چې دلته لرو. نو دا ځای به په داسې ډول سره په نښه کړو چې دا انتخاب سم ځواب دی.